نن ما ان شاء الله مونږه ټایپس اف لیپید کې په اخرنی لیپید باندې خبرې کوو. سټیراید زموږ سره یو قسم لیپید دی لیکلو ته وګورئ. اټ از ا ټایپ اف لیپید. دا سټیراید زموږ سره د لیپید یو قسم دی which does not contain fatty acid. اوس دا خبره اورئ چې دې نه مونږ تیر یو لیپید باندې خبره کړو ټرپیناید. په ټرپیناید کې زموږ سره فیټي اسید نه او د ټرپیناید نه علاوه زموږ سره په سټیراید کې فیټي اسید نشته. It is composed of 4 carbon rings which contain 17 carbons atom. اوس چې دا زموږ سره کوم سټیراید دی دا د فیټي اسید نه نه جوړ نه بیا څه نه جوړ دی دا زموږ سره جوړ دی 4 carbon rings نه. دا په کیسه لپاره لازمي خبره 4 carbon rings. دا رنګ نمبر 1 دی، دا 2 دی، دا 3 دی او دا 4 رنګان په دې کې مطلب استعمال شوي د کاربن نه جوړ رنګان دي. او بیا په دې دا چې کوم رنګان زموږ سره 1 2 3 4 دي په دې کې ټوټل 17 کاربن اټم دي. 17 کاربن اټمز. ښه جناب، اوس چې کومه دا سټرکچر ما کوم جوړ کړی دی دا سټیراید ده، دا تاسو دوباره جوړوم چې تاسو ته مطلب وګورئ اوس چې دا څنګه جوړېږي. اوله خو به موږ داسې وګورو ته وګورئ لکه موږ به داسې یو کرښه راکاږو، ټیک ده، او یا به داسې راکاږو، دا به داسې ښکته راولو، دا به دغه شان ښکته راولو، بیا به دا داسې راولو، بیا به دا داسې راولو. دا شو زموږ سره اولنی رنګ. په دې اولنی رنګ کې زموږ سره شپږ ګوټونه دي 1 2 3 4 5 6 ټیک ده. اوس دا مو اورئ چې په دې دویم رنګ کې زموږ سره شپږ ګوټونه دي، په دې دریم کې زموږ سره شپږ ګوټونه دي او په دې څلورم کې به زموږ سره 5 ګوټونه دي کارنر. ټیک ده، زه ته اوس شمارم ګوره 1 2 3 4 5 6 ټیک ده. دلته موږ جوړ کړو. ښه جانه په دې پسې به اوس موږ دوباره دا دویم رنګ جوړو. چې دویم رنګ موږ جوړو د دې ځای نه به سټارټ کړو. ټیک ده، داسې به لاړ شو، بیا به داسې لاړ شو، بیا به داسې راشو، بیا به داسې راشو او بیا به داسې راشو. ښه جناب، دا خو ما دویم رنګ جوړ کړو. کلیر. اوس به مونږ دریم رنګ چې څنګه جوړو، دریم رنګ باندې لږ ځان پوهېږي، دلته پکې لږ کنفیوژن دی. دلته خو ما مطلب د دې رنګ سره د دې سره دویم رنګ جوړ کړو که نه، نو د دویم رنګ سره به بیا مطلب مونږ د ده سره دریم رنګ نه جوړو بلکې هغه به د دې بازو سره جوړو. کلیر، دې سره به جوړو. دلته کې ما دا داسې جوړ کړی دی. دې ته اوس وګورئ، شاباش. دا به مونږ د بارې نه به داسې کرښه راولو، ټیک ده، بیا به دا داسې ښکته راولو دې ده، او بیا به داسې بوځو، بیا به دا داسې ښکته راولو او دا بیا داسې راولو. دا شو زموږ سره مطلب دریم رنګ. کلیر. اوس چې زموږ سره کومه څلورم رنګ دی، څلورم رنګ به بیا د دې انګل سره د دې بازو سره لګوو. دا چې کوم دی دا، نو دا خو داسې پکې یو داسې به بوځو، ټیک ده، دا به داسې بوځو، دا به داسې پورته بوځو او دې نه به بیا دا داسې بوځو. دا خو شو زموږ سره مطلب ما دوباره دا سټرکچر ستاسو سره مخکې جوړ کړو چې تاسو پوه شئ. اوس چې دې کې کومه د کاربن نمبر دی، مطلب په کوم ځای کې څو نمبر کاربن استعمال شوی دی، په دې اوس هم ځان پوهېږئ. په دې ځای کې به زموږ سره وي کاربن نمبر 1، ټیک شو، دا کاربن نمبر 1 شو، دا کاربن نمبر 2، دا کاربن نمبر 3، دا کاربن نمبر 4، دا کاربن نمبر 5، داسې دې ځای کې اوس راشي، دا کاربن نمبر 6، دا کاربن نمبر 7، دا کاربن نمبر 8. اوس به دا داسې نه ځي بلکې داسې به راځي، ټیک شو. زه به دا تیر داسې جوړ کړم. دا کاربن نمبر 9، ټیک شو. په دې ځای کې چې کوم کاربن دی په دې ځای کې زه به دلته ولیکم کاربن نمبر 9 او دلته کې دلته چې کوم کاربن دی هغه کاربن نمبر 10 دی. کلیر. اوس چې دلته دا 10 کاربن دې ځای پر ولیکل، ګوره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 11 نمبر کاربن زموږ سره په دې ځای باندې راځي. دا 11 نمبر کاربن شو، دا 12 نمبر کاربن شو. کلیر. دا دغه چې زموږ سره کومه دی دا زموږ سره 13 نمبر کاربن شو. دلته چې کومه کاربن دی دا زموږ سره شو کاربن نمبر 14، دا کاربن نمبر 15، دا کاربن نمبر 16 او دا اخرنی دلته دا چې کومه دی دا کاربن نمبر 17. کلیر. بهرحال دا خو شو زموږ سره چې کوم بیک بون دی، بیک بون اف سټیراید، ټیک ده. اوس چې کوم زموږ سره ډیفرنٹ ټایپ اف سټیراید دي، مختلف مثالونه دلته ما لیکل دي. یو ما کولیسټرول لیکل دی، بل دی ټسټسټرون او بل دی الډسټرون. دا مختلف سټیراید دي. کلیر. زموږ سره سټیراید دي خپل خپل کارونه دي. نو دلته کې چې دا کوم دا خو زموږ سره دا سټرکچر په ټولو کې دی، په کولیسټرول کې هم دی، په ټسټسټرون کې هم دی، په دې الډسټرون کې هم دا سټرکچر دی. کلیر.
ځکه دا یو سټرکچر دلته اوس معلوم چې بهر زموږ څخه زیاتی شي. اوس چې ما تاسو ته وی چې کوم کولیسټرول د ټسټوسترون نه بدل یا ټسټوسترون د الډوسترون نه بدل دا څه په وجه بدل دا زموږ سره مطلب د فنکشنل ګروپ د وجه د فنکشنل ګروپ ته وجه دا بدل دی. دا فنکشنل ګروپ زموږ سره په دې سټیراید چې کوم بیک بون دی دا کوم سټرکچر دی دا په دې کاربن نمبر 17 باندې دلته لګي. ٹھیک شو نو چې دلته کوم فنکشنل ګروپ دا هغه مطابق زموږ سره بیا مطلب هغه شان سټیراید ښه جناب. اوس چې کوم زموږ سره دا مختلف قسم سټیراید دی کولیسټرول ټسټوسترون یا الډوسترون دا ماته اوس مخکې ویل چې دا د یو بل نه بدل دي ځکه دا د فنکشنل ګروپ وجه مطلب په دې بیک بون کې دا چې کوم مین سټرکچر د سټیراید په دې کې په دې کاربن نمبر 17 باندې مطلب یو فنکشنل ګروپ لګي دا هغه فنکشنل ګروپ د وجه نه بیا یو سټیراید ډبل سټیراید نه بدلی. ښه جناب زما ته چې کوم دا سټرکچر دی که فرض کړه د دې سټرکچر نه ځان اوس ټسټوسترون هارمون جوړوم نو دلته کې به دا چې کوم کاربن نمبر 17 دی د دې کاربن نمبر 17 څخه دلته ولیکم CH کلیر. نو چې کله د دې سټرکچر سره مطلب دلته کې کاربن د دې 17 نمبر کاربن سره CH ولګي دا شو زموږ سره مطلب ټسټوسترون. اوس که فرض کړه د دې ټسټوسترون ته د الډوسترون جوړي نو چې الډوسترون جوړي د دې کاربن 17 نه بعد CH درې کې او د دې وځي وصل تاسیس ولګي دا څه شی دی تاسو ګورئ دا وځ دلته کې دې طرف ته څه بوزم دسي کلیر. دا یو زموږ سره د کاربن سره بیا دې سایت اکسیجن دی او بیا دې بر سایت دی CH2 او بیا OH کلیر. دوباره ته چې کله د دې سټرکچر نه تو ځان الډوسترون جوړي نو دا الډوسترون زموږ سره د دې کاربن نمبر 17 چې کوم کاربن دی د څه دا کاربن سره بیا دې سایت اکسیجن او د بار سایت ته پر دې کاربن CH2OH دا وسو ولګي نو چې دا وسو ولګي نو په دې کیس کې دا تاسو سره شو الډوسترون. دا خو زموږ سره مطلب د ټسټوسترون او د الډوسترون سټرکچر ما تاسو ویل چې موږ سره کوم د ټسټوسترون دی الډوسترون دی د دیو د فنکشن لپاره کې یا بر زموږ سره کوم کولیسټرول دی د کولیسټرول هم زموږ سره یو ډیر زیات امپورټنت سټیراید دی. دا زموږ سره مطلب کوم چې انیمل سیل ممبرین انیمل سیل وی کنه انیمل سیل او په انیمل سیل چې کوم دا سیل ممبرین دی دا سیل ممبرین زموږ سره تاسو ته پته ده په دې کې زموږ سره مختلف شي دي په دې کې زموږ سره کولیسټرول هم پاتې کلیر. بل چې زموږ سره کوم دا ټسټوسترون دی کله چې دې سټرکچر سره موږ د کاربن نمبر 17 باندې CH ولګو دا ټسټوسترون شو دا زموږ سره میل 6 هارمون دی میل په نارینه او ټیک ده څومره چې ورټیبریټس دی مطلب هغه په میل کې زموږ سره ټسټوسترون دا هارمون جوړي نو دې هارمون بیا مطلب په دې میل کې خپل کاری کلیر هغه د وجه مطلب میل کې چې څه خصوصیت هغه د ټسټوسترون د وجه نه دلته اوس موږ د ټسټوسترون په ډیټیل باندې خبرې نه کوو بهر موږ کیمیکل سټرکچر دلته وایو. بیا زموږ سره الډوسترون دی الډوسترون زموږ سره بل یو سټیراید یو قسم دی چې دا زموږ سره کله زموږ جسم دی زموږ په جسم کې چې کوم سوډیم د هغه سوډیم مقدار زموږ په جسم کې هم نارمل برقرار څوک ساتي دا الډوسترون به ساتي. ښه د دې نه علاوه زموږ سره یو بل سټیراید هم شته چې هغه زموږ سره څوک دی وټامین ډي دا وټامین ډي زموږ سره بل یو سټیراید اگزامپل شو. دا شو زموږ سره نننی ټاپک د سټیراید په اړه کې سټیراید ما تاسو ته یو قسم لیپټ دی چې په دې کې زموږ سره فیټي اسید نشته په دې کې به زموږ سره 4 کاربن رنګانی بیا د دې د کاربن چې په کوم ځای کې لګي هغه خبره ما تاسو ته وکړه په دې رنګ نمبر 1 کې دا کاربن 1 2 3 4 5 6 7 8 بیا به د راځي 9 10 بیا 11 12 13 14 بیا 10 15 16 او 17 کلیر. بیا تاسو ما دا ویل چې لکه پرس کې یو سټیراید بل سټیراید ولې بدلل because of this carbon کوم 17 نمبر کاربن چې دی په دې 17 نمبر کاربن چې کوم مطلب فنکشنل ګروپ ولګي هغه فنکشنل ګروپ ته وجه په زموږ سره یو سټیراید ډبل سټیراید نه بیا ډیفرنټلی لکه زموږ سره اوس دا یو کولیسټرول دی ټسټوسترون دی الډوسترون دی وټامین ډي دی ما تاسو سره ټسټوسترون او د الډوسترون دلته کې مثال درکوم که فرض کړه د دې سټرکچر نه تاسو ځان ټسټوسترون جوړیدل دلته کې اوس CH ولګو او که فرض کړه ته وایې چې زه د الډوسترون جوړم بیا ته دا طریقه او دغه سیزو سره لګو ټیک شو دا کوم فنکشنل ګروپ چې دا دلته کې مطلب کاربن سره اکسیجن او بر سایت CH2OH دا واسطه شي الډوسترون. بیا د کولیسټرول خپل کارونه ټسټوسترون خپل کارونه دي الډوسترون د وټامین ډي دي خپل کارونه. زه امید کوم تاسو په نننی ټاپک پېښې بیا به خیر ملاقات کیږي. تھینک یو الله حافظ.